د خلکو سره همکار سئ. اول، د خلکو سره په کارونو کې مرسته وکړئ. ستاسې د کارونو په ترسره کولو کې یوازې تاسې اړینه ونډه نه لرئ او نه هم تاسې کولی شئ چې هر ډول کارونه په یوازې ځان سرته ورسوئ. د دې لپاره چې په راتلونکي کې نور خلک ستاسې په کارونو کې ستاسو سره مرسته وکړي، نو تاسې هم د نورو خلکو سره د هغوی په کارونو کې مرسته وکړئ. په دې کار سره به د هغو خلکو زړونه هم ترلاسه کړئ او ترڅنګ به یې په راتلونکي کې ستاسې په کارونو کې هم هغوی ستاسو سره مرسته وکړي او هم به مو په ټولنه او خلکو کې شخصیت لوړ پورته ورسیږي. دوهم، خپل نږدې خلک یوازې مه پرېږدئ. هره ټولنه یو اندازه ستونزې په خپله غېږه کې لري او دا ستونزې د ټولنې د بېلابېلو خلکو لپاره بېلابېلې بڼې لري. د ښه شخصیت لرونکي خلک هغه دي چې د ستونزو پر مهال خپل نږدې خلک او حتی د ټولنې خلک یوازې پرې نږدي. دا نه یوازې دا چې خلکو ته یو د بل سره د همکارۍ انګېزه ورکوي، بلکې په راتلونکي کې که تاسې هم د ستونزو سره مخ کېږئ، نو د ټولنې نور خلک به هم په ورته ډول ستاسو سره مرسته کوي او تاسو به یوازې هیڅکله نه پرېږدي. درېیم، د خپلې ټولنې د خلکو خوښي او درد خپل وګڼئ. انسان د یو ټولنیز موجود په توګه مسؤلیت لري چې د خپلې ټولنې د وګړو هره خوښي خپله وګڼي او د هغوی سره د خوښیو د لمانځلو پر وخت خپله خوښي اظهار کړي. ترڅنګ یې د هغوی درد هم خپل درد وګڼي او هغوی سره د هغوی په دردمنو شیبو کې موجود وي، ترڅو هغوی ته دا احساس ورکړي چې په دې غم کې تاسې یوازې نه یاست. دا ډول کارونه د یو ټولنیز انسان کارونه ګڼل کیږي او په ټولنه کې یو د بل سره د همدردۍ د پیغام د عامولو لپاره هم مؤثر تمامیږي چې د شخصیت د ودې لامل هم ګرځي. څلورم، د ټولنې د خلکو ترمنځ خپلمنځي شخړې حل کړئ. دا چې په ټولنه کې خلک په نږدې فاصلو کې ژوند کوي، دا حتماً پیښیږي چې د دوی ترمنځ یې کله ناکله شخړې رامنځته سي. دا شخړې کیدای سي د کوچنیانو پر سر وي او یا هم نور عوامل ولري. کله چې دا ډول شخړې رامنځته کیږي، ښه انسان او د لوړ شخصیت لرونکي خلک هغه دي چې د خپلې ټولنې د خلکو ترمنځ خپلمنځي شخړې د انصاف له لارې حل کړي او ترمنځ یې ښه قضاوت وکړي او پرې نږدي چې دوی په خپلو منځو کې د جنګ تر بریده ولاړ سي. پنځم، کوم څه چې د ځان لپاره خوښوئ، د نورو خلکو لپاره یې هم وټاکئ. د هغه چا شخصیت په حقیقي معنا غوره دی چې کوم څه د ځان لپاره خوښوي، د نورو خلکو لپاره یې هم خوښ کړي. د دې څخه د انسان د ښه نیت او ښه زړه څرګندونه کیږي. د انسان زړه باید تل داسې وي چې د نورو خلکو لپاره هم پکې رحم وي او هم پکې انصاف. رښتیني ملګري وپېژنئ. د رښتینو ملګرو د پېژندنې بحث دلته ځکه راوړو چې ملګری د کوم چا د شخصیت ښه ښکارندویي کوي. په دې معنا که کوم څوک د ځان لپاره داسې ملګری وټاکي چې د هغه شخصیت ټیټ او خراب وي، نو ورسره سم د یاد شخص شخصیت هم زیانمنېږي او د خپل ملګري اغېز پکې له ورایه څرګندېږي. اول، رښتینی ملګری در سره په ستونزو کې مرسته کوي. رښتینی ملګری هغه څوک دی چې غم مو په سترګو کې له ورایه ویني، خو نور خلک مو یوازې پر شونډو مسکا لیدلی سي. په داسې ملګرو پسې لټه مه کوئ چې یوازې مو ستونزې حلوي، بلکې داسې ملګرو پسې لټه وکړئ چې د غمونو، دردونو او ستونزو تر پایه در سره مل واوسي او په ګډه ترې راووځئ. دوهم، ستاسې رښتیني ملګري ستاسې ملاتړ او ساتنه کوي. په ملګرتیا کې زموږ تر ټولو ستره ستونزه دا وي چې موږ د ملګرتیا لپاره د داسې یوه کس په لټه کیږو چې زموږ لپاره یو کار ترسره کړي او تر ډېره ټینګار په دې کوو چې د خپل ملګري څخه د راکړې تمه وکړو، نه د ورکړې تمه. د دې ترڅنګ موږ د ملګري په ټاکلو کې ډېر ټینګار په دې کوو چې موږ له اوسني بد حالت څخه راوباسي او تل زموږ په چوپړ کې وي. باید ووایو چې شا او پر ځای ملګرتیا هغه ده چې دواړه اړخونه باید یو ډول وي. څومره چې د خپل دوست څخه تمه لرئ، هغومره باید له خپل اړخه هم ترسره کړئ. درېیم، ستاسې رښتیني ملګري تاسو ته وخت درکوي. دا کره خبره ده چې رښتیني دوستان یو بل ته وخت ورکوي او یو بل سره ناستې او خبرې کولو څخه خوند اخلي. خپل ملګري باید په دې مجبور نه کړئ چې تاسې ترې په خپله د وخت غوښتنه وکړئ. ستاسې رښتیني ملګري تاسو ته په مهالي ویش کې وخت درکوي او دا وخت درکونه ستاسو لپاره د ښه دوست څرنګوالی هم دی. څلورم، د رښتیني ملګري اړیکې په صمیمیت څرخیږي. کله که تاسو په غوسه یاست، ستاسې رښتیني ملګري تاسو ته اجازه درکوي ترڅو خپله غوسه سړه کړئ او په طبیعي ډول دا چاره ستاسې د ذهن د آرامولو لامل هم ګرځي.
باید په دې پوه شئ چې نه یوازې دوی بلکې تاسو هم دا مسؤلیت لرئ چې د خپل ملګري پر وړاندې دا ډول چلند ترسره کړئ. باید په دې هم پوه شو چې دوستي یوه دوه اړخیزه رابطه ده. 5. رښتینی ملګری ستاسې طبیعت مني. دا به ښه وي چې پوه شئ هیڅکله هم څوک نسي کولی تاسې بدل کړي. ستاسې رښتینی ملګری هغه دی چې تاسې هر ډول طبیعت لرئ په هماغه ډول مو مني او مینه درسره لري. هیڅکله د داسې بدلون هڅه مه کوئ تر څو کړنې مو ستاسې ملګري ومني او درناوی درته ولري. څه ډول چې ستاسې طبیعت وي هماغسې واوسئ او مقابل لوري ته اجازه ورکړئ تر څو په همدې ډول مو قبول کړي، نه په هغه ډول چې تاسې خپل اصلي خوی او څېره بدلوئ او نمایش ترسره کوئ. 6. رښتینی ملګري تل رښتینی وي. هیڅکله دا تمه مه کوئ چې په نورو خپلې غوښتنې او نظرونه تحمیل کړئ، ځکه دا د منلو وړ نه ده چې ټول کسان باید ستاسې د خوښې وړ کړنې ترسره کړي. له حده زیاته مو خپله ملګرتیا مه تجزیه کوئ، ځکه دوستي خو کومه لوبه نه ده. پرېږدئ چې د ملګرتیا اړیکه مو وده وکړي. د خلکو له روان او احساساتو سره لوبې مه کوئ، ځکه کیدای سي داسې یو څوک پیدا سي چې له تاسو سره هم دا ډول چلند وکړي. دا خبره هم در سره په ذهن کې وساتئ چې په رښتینې ملګرتیا کې د تقلب او درواغو خبرې بیخي ځای نه لري. 7. رښتینی ملګري ستاسو سره سوله ییز چلند کوي. رښتینی ملګري چې کله له تاسو سره د نظر اختلاف ولري هڅه کوي د خبرو اترو له لارې له تاسو سره پایلې ته ورسیږي او داسې یوه لاره پیدا کوي چې د دواړو اړخونو په ګټه وي. رښتینی ملګري بې له کوم تاوتریخوالي او جنجال ستاسو سره توافق حاصلولی سي. 8. رښتینی ملګري ستاسو د شخصیت د بدلون ملاتړ کوي. کله چې کوم څوک درته ووایي بدلون دې کړی، کیدای سي موخه یې بده نه وي او له دې خبرې څخه یې موخه په ژوند کې ستاسې پرمختګ وي. ښه ملګری هغه دی چې ستاسې د وړاندې تګ پلوي کوي او خوند ترې اخلي. د دې خبرې اصلي حقیقت دا دی چې دا ډول خلک په زړونو کې ستاسو لپاره هیڅ کینه نه لري او ستاسو په پرمختګ او بریا خوشحاله کیږي. ویره څنګه وپېژنو او څنګه پرې لاس بری سو؟ هر څوک په دې پوهیږي چې پر ویرې لاسبري کېدل ستونزمن کار دی او ستاسې د هرې لاسته راوړنې تر شا یو ستر مخالف هم ګڼل کیږي. تاسې باید هیڅکله ویرې ته دا اجازه ورنه کړئ چې ستاسې د ماتې لامل وګرځي. ویره ستاسې لوی دښمن دی چې د ژوند په اوږدو کې تل تاسو سره اوږه په اوږه روان وي او هڅه کوي چې په کوم ځای کې پر تاسې لاس بر سي راچپه مو کړي. آیا تاسې کله د داسې یو حالت سره مخ سوي یاست چې په زړه کې مو د کوم کار د ترسروي په اوږدو کې د هغې پای ته رسېدلو کې ویره احساس کړې وي او بیا مو هغه کار سرته رسولی وي؟ آیا تاسو سره کله داسې سوي چې له کومې ویرې له امله مو یو پلان کړی کار پرې ایښی وي؟ که چیرې مو پورته ذکر سوي لومړۍ پوښتنې ته جواب هو وي نو بریالي یاست او لا ادامه ورکړئ، او که مو جواب نه وي نو هڅه وکړئ چې د نه جواب مو په هو بدل کړئ. دا راز که مو د دوهمې پوښتنې لپاره جواب هو وي نو بریالی شخصیت نه لرئ. تاسې باید هڅه وکړئ چې د هو جواب مو په نه بدل کړئ او وړاندې ولاړ شئ. کله که تاسې د خپلو کارونو د ترسره کولو وړاندې له ځان څخه منفي او د ویرې ډکې پوښتنې کوئ نو په دې پوه شئ چې هیڅکله به په هغه کار کې کامیاب نه شئ او دا ویره به مو یو تلپاتې عادت جوړ شي. تاسو باید په دې پوه شئ او باور هم ولرئ چې ناکامي د نه کولو څخه څو چنده غوره ده، ځکه که په یو کار کې ناکام سواست نو د راتلونکي لپاره خو به دې تجربه ترلاسه کړې وي او خپلې کمزورې نقطې به مو هم یاداشت کړې وي. پوره باور شته چې بل ځل به پر هغه کار لاسبري شئ. خو که د ناکامۍ له ډاره هیڅ هم نه ترسره کوئ، نه یوازې دا چې د کامیابۍ هیلهمندي مو پای مومي بلکې لټان هم درڅخه جوړیږي. هڅه وکړئ چې خپلې ذهني او پټې ویرې مو له خپله ژونده ختمې کړئ. په خپلو موخو او هغې ته په رسېدلو تمرکز وکړئ. نورو خلکو ته هم د دې اجازه مه ورکوئ چې په خپلو بیکاره نظریاتو تاسې له خپلو اصلي موخو څخه راوګرځوي. څنګه کولی شئ د خبرو اترو مهارتونه مو لوړ کړئ؟ د شخصیت د ودې لپاره باید تاسو له دې خبر اوسئ چې د نورو خلکو سره مو د خبرو اترو بڼه او انداز څه ډول دی. تاسې باید په دې هم پوه شئ چې د نورو خلکو سره ستاسې د خبرو اترو اندازه او هغوی ته ستاسې د جواب ورکولو ډول ستاسو د شخصیت د ودې برخلیک ټاکونکی بحث دی. د نورو سره د خبرو اترو پر وخت ستاسې وجودي ژبه، یعنی د سترګو انداز، د لاسونو خوځول، د غوږ نیولو انداز او نور دومره مهم دي
څومره چې ستاسې د خبرو قوت او زور دی. د دې لپاره چې د خبرو اترو مهارت مو لوړ کړئ، تر هر څه لومړی تاسې باید یو ښه اورېدونکي شئ. دا کار ستاسو سره مرسته کوي چې د مقابل لوري زړه ترلاسه کړئ او تاسو ته د یو ښه شخصیت په سترګه ګوري. بیا هم باید ټینګار وکړو چې د خبرو اترو مهارتونه کولای شي د نورو د خبرو په غور سره اورېدلو، د وجودي ژبې څخه په ګټه اخیستنه او د سمو خبرو کولو په مرسته لوړ کړئ.